حاجی بابا کلیل روډ چې په ډېرې مودې راسي د تعمیر کار روان دی لیکن د خلکو وینا ده چې د روډ محکمه د دې څخه خاص پاملرنه نه کوي ځې په ځې خلکو د اوبو لارې هم روډ ته راوستي دي او د دې نه علاوه د روډ د پاسه غټ غټ کمران راغورځول او بیا ها کمران د روډ د پاسه ماتول هم شروع شوي دي د روډ خو د سینې دی بند کده خو بری نه کمای راغلی کنه د پاسه روډ وزي هغه کلیل کانډا پورې نو دا هغه نه راغلی دی دا لکه اوس در کول غواړي روډ بم کولو شي نو دا هغه نه دا کمران راغلی کنه په دې روډ کې لګیدلی دي نه روډ نه دی خراب شي روډ رو تر کول روغ موټي ګوره سی کوي نو دا روډ خو ځای په ځای نور هم دونه خراب شوی دی کنه د هغې سلیټونو خو هیچ هم غور ونه کړو او ټیکهدارانو بس داسې کار کړی دی چې خالي ساسې سترګې له تورې کړي دي او بس پیسې هغه کسې نه خپل جیب کې اچولي دي په مخ یې سره تللي د دې روډ خو سره خبردار شته نه حکومت د دې تپوس نه کوي حکومت د دې کله تپوس وکړو حکومت د دې تپوس کړی وی نو دا حکومت مال په دې باندې لګي دا خو لکه په داسې طریقه باندې ځي لکه خر چې ورغړي بیا سپیلر شي وی خوري خبره ختم ډېره مانه ګران کتونکو تاسو د مشر خبرې ترې اورېدلې که یو خوا حکومت د علاقې خلکو ته روډونه جوړوي نو بل خوا د هغې نه اکمران ډېر په بې احتیاطۍ سره دې روډ له راځي چونکې د مشر وینا ده چې دې روډو څوک پوښتنې والا هم څوک نه شي چې دې څوک پوښتنه وکړي ځای په ځای روډونه ډېر زیات خراب شوي دي د هغې څوک پوښتنه هم نه شي کولی نو زموږ د اعلی چارواکو نه دغه غوښتنه ده چې سرکاري چې کوم کارونه شوي دي د په دې باندې د سرکاري پنډ لګېدلی دی نو د هغې دې په باقاعده توګه باندې د دې پوښتنه وکړی شي او دا کوم روډ ته چې دا کوم کمران راغورځېدلي دي دا روډ هم دوی وچې نه دی خراب شوی خو لا دومره غټ کمر چې د بر نه راځي په دې روډ باندې لګي نو خامخا دې ته په څه ناڅه نقصان رسی نو په دې باندې حکومت له پکار دي چې په پوری توګه اکشن والی د کیمرامین عجب خان سره سمدا نیولې یاترا کوي په لوی علم سپارم د الله پامان.